ټوله شپه مې بېګا ډبل ډبل ګولې شولې درد لاس ادې نه پیپو وینه تې روانه وي اوس سره دا ګوتم شوه داسې معمولي زخم شي بس بیا تېنه داسې جوړ شو په بدن چې زخم راشي نو هغه بیا زیاتېږي بس که څه چاړه سره ولګي څه یا څه کټ کوم څه خو پرې کولی نه شم یا څه سره ولګي بس هغې نه بیا داسې زخم دام یې خرڅول وه چې کډه مې روړه دام مات شو دام مات شو والله مې بیا د غم راوست فرنیچر والا هغه راته چې به دا غونډ به د نه زه والم په لس زره روپۍ او دا ستا دا څو ګوتې کټ شوې یو دا ګوته کټ شوه دا فل لاس یې مې راله کټ کړی و دام کټ کړی و دیم کټ کړی دا د اورېدو څوک شته د اورېدو یو الله دی بلو څوک نشته بسم الله الرحمن الرحیم بیخت د غریب اوزی دی زیشان با اشنغر نه پری خو دو دلته پدی اړه کار کای زیشان ویش کلن دے پدی تا کال کیو سی دا کور هم د کرے دے او ز روپے میاش ور کای سبا د غریبی دا ماته ګوډه نو کری دا دومره هستی نشتا خدا هر سی او اړختا زه چې نن سره خبره کوم نو مدې خپل نیستی نه جاړي د بنن خپل بیبي جاړي دا ګوته څنګه تاسو د پروګرام په شروعاتو کې وکته زمون کور ودانې زمون ډېر خدمتونه کوي دا چوکیدار هم دي دا د کور منیجر هم دي دا د کور امانتګری هم دي دا په یو حیثیت کې بلا مرتبه لري قدرمنو دغه خورکه لاسونه رس ترزه دوړیږي دا یو دوه درې ګوتې نه دي قدرمنو چې دا دوړې دي دا یو سلسله لا روانه ده په دې کور کې مې د مات پکیتا او به دې دروازې واشوم ته قتل نماوي زیشان بس سه پوره کوي نا خو بټول نظر تا ته چې الله دو بچان را پغړ دي الله ادارو وکي قدر منو چې زکام دی وم هم ډاکټر لنه جو کغه بیماری دی وم بیا به مېره مړه خبشم او قدر منو زیشان کمری او که هر شي دا به د هسپتال ته خامخا بوزي ځکه که د یو بیلله بیا خورسه تا له ترغه شو وازي شانه السلام علیکم جی دا بس مونږ ډېر علاج د دی وکړو د حد نه زیاته لږونه بینک نه ما لون واغوښتو قرضدار یم شوم ول دا ماشوم شوه دې ته مونږ وینم پاس کا وینه هغه خپل کې اوس میچنګ نه کوي دې ته ایویلین نه پاس کیږي وته چې دې مرای کې دې لمونږ پیپونه وته پاس کوو اپریشن دوران کې دې ته مطلب چې کوم وینه تاسو خېجو لغا میچ کېدنه هغه د دې ګروپ هم بی پازیټیو او مونږ له چې هسپتال لره هغه هم بی پازیټیو اوس د دې دن وجود کې چې خپل کوم وینه دا عمده پیکټ والا سره اوس نه میچ کی دا غي نه بیا دا مسله جوړه دا نه دا مسله دي ته اچانک ټایفاید وته شو او ډینګي وته شو چې هغه علاج مولو کو د دې مټ کې دانه رو خطا چې مټ کې دانه و دای اپریشن ول مونږ وکړو نو هغه اپریشن دوران کې دې ته چې دې کلو نه پاس کې نه یو لکه لخ پکې به لګول کله به لاس کې لګول چې کم زیبوت ملاوي دورګ ال ته پاس نه غې نه پس د اوپر سیدا اچانک چې هغه اوپر سیدا نو هغه نه پس د دې به معمولی زیب زخم شو چې کم هغه کلو نه وته پاسې هغه زین زخم جوړ شو د دې خپې مول مونږ اپریشن نه تقریبا 15 اپریشن ما د دې خپې کړې دي او سلسله سره به دانه راخي چې وزې ته کټ کوي بس د زې زخمی شو چې کنه دا رو رو خړل کیږي خړل کیږي د دې اخر کې پلر اخکار شي چې پلر اخکار شي خپل کټ شي اډو کې پکې اډو کې اخکار شي چې اډو کې اخکار شي کار پری دی بوجود ګوتا اته بیا مونږ کټ کوي بل زری او درد ته دانی چې درد پر راشي نو شپور بیا چې وي
په ګولو باندې بیا لکه نه صبرې دا ټول شپه به دغه چغې به دا اوس هم چې دې ته دا درد شروع شوی دی مونږ یې صبر کوي پیسې نشته نوکري نشته پیسې لاس لري چې زه به د بوزم داخله به کوم دی اوس په تاکل کې هسپتال دی هغې د پیسو ډیمانډ کوي چې دا په صحت کارډ نه کېږي مونږ به د دې د وجود د رګونه چې کوم دي د هغې رګونه بندې مونږ به هغې اپریشن دڅومره خرچه پرې راځي ځي شانه هغې مکسیموم دا وي چې کم سه کم سه چار لاکھ روپو پورې به کم سه کم په دې راځي په چاپرچر کې د ملاتړی څوک ویني ځي شانه که نه نه جناب بس مور پلار مې آی را سره منډه وهله خپل یاران دوستانو اوس هر سړی بس چې دی شا کړی دی بس چا ته ویلی شو نه خورې سړی به قرضو پسې هم ګرځي ډېر قرضدار شو ډېر قرضونه یې وکړ ډېر زیات بس د دې وجه خو قرضدار هم شو بس اوس داسې شو چې بس بیخي یو لار هم نشته نو دې ستا د علاج څه بندوبست کولی شي که نه بس اوس پورې خو یې ډېر وکړو بس اوس باقي بله لار ورسره نشته ټوله شپه چغې سپیرګې وي دې دردونه ټوله شپه مې بېګا ډبل ډبل ګولۍ شولې درد د لاسه ادې نه پیپو وینه ترې روانه وي اوس ورسره دا ګوتم شوه داسې معمولي زخم شي بس بیا ترې نه داسې جوړ شي او دا ستا دا څو ګوتې کټ شوې یو دا ګوته کټ شوه دا فل لاس مې راله کټ کړی و دا هم کټ کړی و دا هم کټ کړی دا دیزی کې یو ګوته دیزی نه کټ شوې ده اوس دا به هم کټ کوي دا هم دا خو بیخي کار نه کوي بس کږه پاتې شوې ده دې سره دا هم ده دا به کټ کوي خو دا هم د پیسو د وجې اپریشن د وجې پاتې ده په دې لاس خو نکریزې خوند کوي چې خپل لاس ته ګورې چې دې نه ګوتې ځي ولې نه زړه مې کېږي هر څه ته بس اوس دام شو ورکې او دا داسې وي چې دا دې نه دا ګند لړه شي دا پوره پټ دی ډېر زیات درد کوي او بیا لاندې په کې شینه ډوکې ښکاره شي زیشانه ستا د موبایل نمبر زوی وایه 0317-6260-878 دې باندې واتساپ شته او دې باندې واتساپ ته زما په دې سي زی پیس اکاونټ ستاسو ته کنيشته او زما زی پیس اکاونټ اگر منو په دغه نمبر باندې د زیشان واتساپ او زی پیس نمبر هم شته ضرور وسره درګې دا اشنغر 400 دین راغلی د رزق په تکل پسې دلته کې میشتا یو ما ته ګوډه نوکری زیشان خو کوي او سیب دی بیماری ته خو د پیسو غرونم نټینګیږي او چې مې سوري دی لاندې دا د خپل مم د دغه سیډم دی دا سوري دی او وین دا نستینه اوس بیگا اچانک مې د خپل خو کې د ما سحر پاسې دم چې مې کته دا پته نشته بیگا سره لګې دی د اوس دام شو نو مستا په بدن چې زخم راشي نو هغه بیا زیاتی بس کسته چاړه سره لګي س یا س کټ کوم خو خو په کول یې نه شم یا س سره لګي بس هغه نه بیا داسه زخم جوړ شي چې سوري ته وي چې سوري ته څه وستا د اورېدو سوښتا ما د اورېدو یو الله دی بل اوس نشته دا وړه ځاګه څه وي ستاسو نو نه بچي اذان اذان دا څه چل دی خو ګلا خو ګلا خا مما خو ښه وې دا نو ډاکټر لینه بوزي بابا ولي اسي ډاکټر لې دې بوزي کنه مچي او دا یو لور دا او جدا دې شنو دې د دې ایزه دا دې جامي چیړه بس همدا شوزو نه بس دا پیسې ویل مغشت دي بس چې دا بیمارې ته مخه کړې دا نو بس واړه پاتې دي ستاسو دې کمرې ته مې قتل خورې دا داسې خالی پراته دي بس ار سمي وو کوم ټا میټا کا وهر ار ماریو شیز می وو خو بس د ټول سامان می خرڅ کو کټونه می خرڅ کو جان میډیکل سنټر درګي جہاں پر جدید لیبورٹری الٹرا ساؤنڈ میڈیکل اور گائنی کی سہولت موجود ہے اس کے علاوہ ڈینٹل لیڈی ڈاکٹر اور فیمیل فیزیو تھراپسٹ ہر وقت موجود رابطہ نمبر 0347-973-2247 بس یہ بکسونا زاڑ شان او یوال مارے دیو سولو خونا دیو زوڑ فریج باقی نور هیڅ نشته دا هر څه سامان داسې پروت دی ته به چې زیشان به دا هم خرڅ له ورکوي زیشان لږ راشه زویا دې کې دا خرڅ څه دي یاره دا مې خرڅولو وه چې کډه مې روړه دا مات شو
نو ولې مې بیا دا غمره وس فرنیچر والا هغه راته چې بدا غون بد نه زوالم په 1000 روپے دا دواړه دا دواړه بد نه بس په 1000 روپے والم سره د بیډه ا بیډ مې ابا چې په بل چا ما خرص دا مس خرصه نو بد دا مس خرصو پیسې شته نه ته ای تستنی لیکل کې دا ای لا پرشن نشه کو نستنی وته وا یو ستن چې د په 3500 روپے دا مېرو نیم ستن دا او جی سار او ما خام یو ته لیکل نوم درځي او میرو نیم ستن دا سونه ستن بدلګي دا چې دې ته آی پور بلګي چې تر سو دا اپریشن نه کی کتا اپریشن نه کین دا زخم لیک بین کی نه دا بین د وجه پر وته دې ته دا ستن لګي چې دا بین نه کی نور د چم د یو شازلمی چې د عمر پدې حصہ کې او دا سه کمره لري تبه خدای پاکا اوس کړه راوړه یاد اصل کې ته چې خدای پاکا چې تپلا روان دی او لګه شانتي دمې کړی دا دا پینځیش کال او دا ویش کال دا جون پدی حصہ کې قدرمنو بلار مانو نه زیشان تغم ور پغاړه دی یو ارمان بس دغه دی چې خدای بیبی خ کی قدرمنو مونږه आवाज تاسو ته کې خدو او دا چې کم سامان پدې کور کې پروت زم چې دا پروګرام درې سلو ورځې پس چلیږي زم د دچ ته دالوخي نه خرڅ کړو زیشانه درې سلو ورځې تل گزارو کده الماره مخ خرڅ وخه خور هغه د سو سو زل ولا کسان را وستل سو کو تل زر د ټولر سو یې سره د دې بیډ ارس سره دا له زر پو دي بس دلته کې مجبورې خرڅي کې سیوا خدای دې به تقریبا وباسي بس پڑھوں دا خبر دے دا علاج بچی وتا خپل مور دی پام شی دی بچو تے پام شی زکا چے دش پہ زدا روزی ڈپٹے مزدوری دیاڑے نہ راشم دش پہ بیا کور کے کار مارو کم معشوم ما سے رو دی الگ ما سے رو دی الت دل دش پہ را پاسم الت د دی چھے اورم نو بس ہم دا بس ٹائم جڑا راشی چھ سو کو سو ہے وہ تے لگا قرض دار شو گاڑ یار یو شیم پڑھ لے نہ بس نړۍ سب وای سچی د خبرونه مې سر ترسي یو جمله او تاسو ته کوم ډاله په خوا په زمانه کې موږ ډېر غریبې تیر کړو یقینا چې ډېر خلکو د غریبۍ تیر کړي دا وطن د غریبانو دی زموږ مشرې دلې چپړې وي اوسه بچا بنی و کې نه کولې زموږ بغریبې ډېر واشلې دلې بګریوانو جامې با ډېر کمې کمې وي خو چا به پیغور نه کو د زړو جامو هر سړی ته په پتا و چې چا پیر چل د غریبې دی نو کشلې دلې به پیزار و نو بی خیر دی صاحب اوس غریبی د پیغور ده دا نستی چې تاله راشي نو ډېره بیزتی دی مخوا له راشي څوک ته په خپله غریبۍ کې نه پرېږدي ځکه ستا د کور سامان هم خلک بے مول اخلي قدرمنو د زیشان دا نمبر مې ته کېښود ضرور ورسره ودرېږې یو خور بلا غټ جون لري یو ورور نیمګړی نیمه خوا لګیا دی ځوان دی بھلا جون لري خپل بچی ور پغاړي سوک پدا غواړي چې د کور شاهزاده او شاهزادګۍ داسې جون تیر کی چې نه جامي او نه پیزار